موستر مولیدونکو سلام لایاک څخه د لاسوبو خبري ټولګه تا خره غلاست وایند برېخنا سیدي لومړی خبر ولسمشری حمد کرزاینن سهار کندهار ولایت ته تللی د کندهار ولایت ته ولسمشری کرزی د سفر موخه د کرنې د ملي پانتون پرنيستل د کوم چې د هند په ملي مرسته جوړ شوی ولګیږي چې دغه پانتون د پرنيستلو لپاره د هند بهرنیو چارو وزیر هم کندهار ولایت ته رسیدلی د یو نی وړ د چې د لومړی پانتون د چې د کرنې پڅانگ کې د ماسترۍ پکچا زده کړې ورکوي نند سلوغیش پګې استعمال افغانستان څخه د پښوونی شوروي اتحاد د لغکرو دوتلو له 15 شتمه کلیز سره برابر ده د پښوونی شوروي اتحاد سترو لغکرو د 1950 مريز کال د مرغومي پښباګما د افغانستان د پښوونی خلک دیموکراتیک ګوند د ملاتړ پمغه پر افغانستانی يرغل وکړ او د افغانستان د خلکو د جهاد لامل نهه کال ورسته په 1928 مريز کال په افغانستان کې لماتې سره مخ شول ټکل شوی نن په علنی جوول ټاکنځ شکایتونو ته د لاسرسي کمیسیون د ټاکونو شکایتونو پر څېړلو فایل وکړی په دغې لنی څېړنه کې به د ولسمشتزو ټاکونو د دوو نوماندانو نومونه افشا شي په خپلوا ټاکنځ سیالي کې درغلي کړی دا ټاکنځ شکایتونو ته د لاسرسي کمیسیون د دغو نوماندانو نومونه نخلي خو خبرداري ورکوې کچېری هر نوماند په خپلوا ټاکنځ سیالي کې درغلي وکړي نو دغه کمیسیون له خوا به ورسره قانوني چلنډ وشي ولسمشر حمید کرځه واشنگتن د افغانستان د عدلی چارواکو په زاورونی تورنوي حمید کرځه وایي چې د بګرام له بندخونی څخه د بندیانو خوشی کیدو پریکړه له امریکا سره هیڅ تړاو نه لري او امریکایان باید د افغانستان خپل واقعي او واکمنۍ درناوي وکړي په همدې حال په همدې حال کې ولسمشر حمید کرځه ټینګار کوي چې د سولې د بهیر فایل په عملیتو کې د کابل او واشنگتن تر ماینز د امنیتی وکړي لاسي کولو کارګړندې کړی بل په لو وده مزار شریف او اقینه د وسپنیم پټلې لمړنۍ کارونا پیل شول د ټول کټ وزارت وایي چې د غی وسپنیم پټلې افغانستان له تاجکستان او ترکمنستان سره نخلووي او عملی کارونا به په همدې نکټې وخت کې پیل شي په همدې حال کې د تاجکستان د ترانسپورت وزیر په وینا تمد چې د افغانستان ترکمنستان او تاجکستان از تازه به د غی وسپنیم پټلې د جوړولو په اړه راتلون کې ایوي میاشتې پوري خبري وکړي د ترکمنستان لا ته مراده د وسپن پټلې پی لیگی او لا قینی انخوی مزار شریف خلام او شرخان بندر ابتیریگی او تاجکستان ته به ورسول شي درې واړه هوادونه مکلف دي چې د وسپنې پټلۍ لارې ورغوي د ټولګټو چارو وزارت وایي چې ترقمنستان باید 90 کیلومتر لار ورغوي چې د جوړونې عملی کاري پیل کړي دي او په تاجکستان کې هم هم د غډول خو په افغانستان کې د فنی څېړنو پړاو پیل شوی دی او تر یو کاله بعد مزار شریف عاقینی د وسپنې پټلۍ کار پیل شي فعلاً ما داخله افغانستان از مزار شریف چې نه حیرتان به مزار شریف موثصل شو د قابلا ومار مزار شریف ترته اکه نامه لرې انتظار دروډی د 25 کیلومتر چې په لن موطالعې تخليقي او تساعدي شروع شوه. د ماده چې د مارچ په میاشت کې د افغانستان، تاجکستان او ترکمنستان ترمنځ د اوس په نپټلې پر سر خبري اترې په دوشمبه کې پیل شي. افغانستان، ترکمنستان تاجکستان او تاجکستان استازيبه په مارچ میاشت کې په دوشنبه کې ناست ولري او د وسپنې پټلې په اړه خبري اترې وکړي دغه د وسپنې پټلې لڅور 100 کیلومتر ډیرو دوالي لري او په افغانستان کې لغخت د اسیا پرختیي بانک ورکوي چې دغه پټلې د هر کیلومتر لغخت نګدی یو نیم ملیون ډالر اټکل شوی دی اقنون قرارداد د جدید با کمپني معتبره کانادایی اسریقي بانک انکشافي آسیایی امضاء شو ا وه امالان موبلیزیشن در صحا جریان داره کی مطالعهات اساسی تخنیکی را انجام پته کی ان شاء الله تعالی در ظرف شش ماهو مطالعات تکمیل شوه د ترپونستان افغانستان او تاجکستان ترمنز د وس پنی پټلای د جوړولو تړون په 2014 کال کې د دغه هوا دونو د مشران ترمنز په عشقه باد کې لاسلیک شو په افغانستان کې تروسه یوازې د هیراتان مزار شریف تر اوس په پټلای رغهول شويدا د روسیې د بهرنیو چارو وزیر اوروپای ټولنه په اوکراین کې د نفوذ د زیاتوالي لامل اته ورنه کړي سرګی لاوروف پرون ل خپل آلماني سیال سره د ویګړی خبري غونډې پر مهال ویل چې اوروپای ټولنه اوکراین باندې فشار راوړي چې ننګدی اډیګ ور سره ولري او په کیيف کې کی خپل نفوذ زیات کړي د اوکراینو سنې کرکېچن د تیر کال نوومبر میاشت کې روس ته له هغه پیل شو چې د اوکراین ولسمشریین کوویچ له اوروپای ټولنې سره سوداګری زاخو کړه راته محترم لیډونکو دا وترديده مورستي خبرونه لاملتیا مو منندایم